او بل خندا خبر مال خندا پدی من راشی چې خلق ول اوټ ورنک زینوم نالم خدا دوا دل تغټه پټی دي تاسو خپې جن اغوی کدا سه موروسیت ته پدغه پټیانو کې چې پدغه پټیانو کې دو نسوګ نشتا چې لکوس دا ما سره چې مقابله کړي او دلته زمو تحصیل کې شکور خان مون سره چې مقابله وکي فضل خان دي سره خلق ول اوټ ورنک خلق ریجیکټ کړ نو دوی ته خ کار آسان کار بس پکور کې دن الیکشن جوړ پکور کې دن یو الیکشن جوړ کو په خپل کور کې دن چې کم دینو پلار صدر شو والد سے به صدر شو د پاټه زوی چې کوم نه هغه سو بی صدر شو بس خشته خپل الیکشن شو او چې کم خوریو دغه خوریو نه خوریو سینیر نه صدر کړ نو زه خو دې تاریانم چې بیا دغه نه پستا بنگړې او هغه چورچورے او دا ڈزے او یو پینزر وزی وی پلانے خان چکم دے او پوجرا کے ناس تھی او دخل کو نو مبارک بادو نو وصولے نو مطلب دار چے دوی دما پ خیال وچ دخل خورا لاس موٹ نہ راکی نو کور کے سلا کڑے دے چے خپل کور کے دن نو وی الیکشن جوڑ کو نو چے ز خپل کور کے دن نو دما والد سی بیو زیم او دما دا دورونه دی چے مونگا ٹو خپل کی کینو دا سلو کو چے لکہ بت صدر شو دا صوبائی صدر شو دا چے کم دے سینئر نائب صدر شو نو دا سر ٹوکو خبر دی او زما په خیال چې خالد خان سره چا مقابله شي هغوی په دغه لار باندې مخکې روانو مرکزی صدر او صوبائی صدر اوس وي الیکشن کو نو مړه خلکو لسله دوکه ورکوي خو د مخکې نه خلکو ته پته ده چې مطلب دا دی په کور کې دننه به ټول صدارت او ټول هر یو شی به تقسیمیږي نو خلکو لم ټایم مضایع کوي د اخبار والو لم ټایم مضایع کوي او د مخکې نه بس خلکو ته پته ده بس صرف اعلان وکړي نو زه د خبرې مقصد مې دا و چې اوس دا داسې وخت راغلی دی دا داسې دور راغلی دی چې خلک را بیدار شوي دي تاسو په ایمان ووایه زه خو وزیر اعلی نه یم نه زما د ناس ملګرو کې څوک وزیر اعلی دی زمونږ د دلته کې د یو پارټي حکومت راغی همدغه خوری چې کم دینو دا وزیر اعلی و ټول حکومت د دوی په لاس کې و ولې چې نن زه یا زما دا ملګري مونږ د شپږ ارب روپو سکیمونه په ړومبي کال کې په ړومبي بجټ کې دا مونږ روړی شو د دوی لپاره داسې ګرانه وه ولې په چارسده کې چرته یو ټرافیک سیګنل نشته که مونږ نن فلای اوور دوه وړو نو د دوی لپاره داسې ګرانه وه ولې دا میډیکل کالج او دا اسپتال چې ټیچنګ اسپتال ته اپګریډ کوو دا د دوی لپاره څه ګرانه وه یا دغه شان چې زمونږ دا نور صاحبان چې دوه پیرې وزیر اعلی او وزیر داخله او دغه شان سینیئر وزارت او د هر څه ورسره راغلل د دوی لپاره دا خبرې څه ګرانې وې دوی به داسې چې ټکه ټوکه سکیمونه به یې روړل او په هغې به بیا پنځه شپږ کاله به خلکو لپې بالکل خلکو خلک به بیمار کړل چې مونږ دا دومره روپو سکیمونه روړي دي